سکلن روح الله کلونه په خوا ایران ته په مزدوري پسې تللو چې هلته په تریاکو موتاد شو او اول ځلې د وجود د درد لپاره استعمال کړل خو وروسته پوخ عملی شو او څه چې بې ګټلې نو په جیب کې بې نه پاتې کېدې هلته داسې خلکو سره موږ اوسېدلو په اتاق کښې چې ټول موتادانو تریاک وسکه چې کله کار ته لاړو راغلم هلې وجود مې درد کوي وایي دغه تریاک وسکه وایي وجود درد ورکېږي خو ما له نیس کړم دا خلکو متعدي لري وایي نه دا درد دپاره ښه دی چې کله دا تریاک مې رښتیا وسکه دا درد مرد زما ورک شو مالې واقع دا خو ډېر ښه شی ده چې درد ورکوي یو ورځ مې وسکو دوه ورځې همدغه کې بس محتاج شولو په ایران کې محتاج شولو بیا یو دوه کاله دوه نیم کاله مې تېر کړ په ازګار راغی وینې ولو بېرته راته مرد کړو افغانستان نه دغه معتاد چې د لغمان د معتادینو په شل بستریز روغتون کې بستر دی اوس یې صحت په ښه کېدو دی وایي له کورنۍ سره ژمنه کړې چې نشه به پرېږدي خو د کاله غړو یې هم وعده ورکړې چې که ښه شو نو کوژدن به ورته کوي روح الله دې کار ته ځکه خوشحاله دی چې راتلونکی ژوند بې ښه شي کورنۍ وایي چې ته ځان جوړ کړه دغه ټول ورجانه ګله ځان زمونږ وخوره ورجانه ګله موږ درته ولاړ یو ما هم دا پېره کلکه وعده ورکړه ماله زما به منئ ځای تاسو منم وایي صحیح ده څه چې ما ویل هغې ومنه ما هم ومنه ورسره اوس راغلی یم انشاءالله دغلته خدای صحت راکړی نور دا دا بد به ونه کوم ما خو چې څه شی مې ویلم دغه کوژدنې په اړه ورجانه ګله دردونه هم ډېر لیدلي محترمه خدای چل ده روح الله وایي په گاونډ کې ډېر نور کسان هم په نشه یي توکي روږدي دي خو د ده له ښه کېدو سره به روغتونونو کې ځانونه بستر کې چې د نشه یي له امله واوړي د لغمان په دغه شل بستریز روغتون کې هر یوه نیمه میاشت کې د شلو معتادینو درملنه کېږي خو مسؤلین یې وایي د نشه یي توکو معتادین دومره زیات دي چې هره میاشت لسګونه کسان د تداوۍ لپاره په منتظرینو کې لیکي